بیا دلته یوه ښځه راغلې نوم یې نسم اخیستی چې د زیبا په نوم باندې نومېږي کرپټو ته ووایه نظامه ته کرپټو ته ورته سړی د راوله پنشمنټ وکړه چې پنشمنټ ونه کړي که زه پېښور ته تاسې در راغلم که دا ځان مې در باندې مړ نه کړي. Never, ever, ever give up. Things will work out. No, he knows for manager. Me, good person boy, okay? Me. पुतों से तुझे उम्मीद है, पुतों से तुझे उम्मीद है, खुदा से ना उम्मीदी. سلامونه او احترامات. لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سٹارټ کې وکاته که چېرته تاسو غواړئ چې په دې رقم سره ویډیو جوړې کړئ په اے آی کې تاسو به کتلي وي ملګرو تاسو وګورئ په ټیک ټاک کې وګورئ په فیسبوک ریلز کې وګورئ یوټیوب شارټ کې وګورئ دغسې ویډیو چې دی ډېر زیات ویوز اخلي او زیاتره زیات کسان یې ګوري دغسې فني ویډیوز تاسو به زیات ټیک ټاکران کتلي زیات خلک یې ګوري نو د هغې ویډیوګان چې تاسو وګورئ ډېر زیات ویوز اخلي او که چېرته اوس موږ مثال د هغې ویډیوګانې راواخلو اپلوډ یې کړو هغه یو کاپي رایټ کنټنټ شو او بل مثال هغه موږ ته څه ګټه نه کوي ویوز به پرې راشي نور څه فایده نه لري خو که چېرته بیا د هغوی ویډیوګانې د هر چا چې وي راوایخلو موږ یې په دې طریقې سره جوړ کړو لکه څنګه چې تاسو په آی کې موږ دې طریقې ته کنورټ کړو لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سټارټ کې وکاته نو دا ستاسو بیا خپل کنټنټ راځي تاسو په خپل چینلونه خپل ټیک ټاک اکاونټ یا فیسبوک انسټاګرام هر څه پې ګرو کولی شئ سبسکرایب ترلاسه کولی شئ ویوز ترلاسه کولی شئ او هغې سره سره تاسو عاید هم بیا ترې ترلاسه کولی شئ یعنې موږ د هغه ویډیو راخلو او کنورټ کوي یعنې یو کارټون غوندې شکل ته او بیا موږ جوړو یعنې دا زموږ خپل کانټنټ راځي صحیح ده او بل د دې ویوز هم ډېر زیات دي تاسو وګورئ په هر ځای کې نو په اے آی کې موږ په دې رقم سره ویډیو څنګه جوړو ډېر یو اسانه طریقه ده تاسو د هر چا ویډیو راخیستلی شئ کوشش وکړئ چې ویډیو د هر چا راخلئ هغې چې کوم وایس وي نو انشاءالله په موبایل کې ته مکمل طریقه ښیم وایس کې یو څه چینجز راولئ ځکه چې وایس بیا موږ ته کاپي رایټ راکولی شي او داسې وایس هېڅکله مه کاروئ چې هغه مثال د کوم تلویزیون چینل نه تاسو راواخلئ هغه مشهوره وي هغه تاسو ته کاپي رایټ درکولی شي او دغسې ویډیوز موږ په کوم طریقې سره جوړولی شو د ویډیو سټارټ کې تاسو یو څو کلیپونه وکتل راځئ ورځو موبایل سکرین کې ته مکمل د دې طریقه ښیمه که چېرته نوي یئ زموږ په یوټیوب چینل کې ضروري در سره سبسکرایب کړئ ویډیو هم د سره لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ او که چېرته تاسو اوسه پورې زموږ د یوټیوب کې په دغه اے آی اټومیشن فل کورس تاسو نوي تعقیب کړئ نه وي کړئ نو همدې زما په رحمان الله افیشل چینل کې او هم که په فیسبوک کې مونږ ګورئ هلته هم تاسو مونږ سره فالو کولی شئ په هغې کې به هم انشاءالله ما پلی لیست جوړ کړی وي یوټیوب اټومیشن اے آی فل کورس ته زما چینل په سر کې پلی لیست وګورئ هغې ته لاړ شئ هلته وګورئ اے آی اټومیشن فل کورس انشاءالله په هغې کې ما مخکې تاسو ته ډېرې ویډیوګانې جوړې کړي دي چې تقریبا په 3 میاشتو کې ما یو د یوټیوب چینل 1 لک پورې سبسکرایب ترلاسه کړل مونیټایز مې هم کړلو یعنې په 3 میاشتو کې په ډېر کم وخت کې 1 لک نه زیات سبسکرایب مونیټایزیشن دا هر څه ما وکړل دا په اے آی باندې نو که چېرته تاسو په رښتیا سره په اے آی کې کار وکړئ تاسو ډېر په اسانۍ سره خپل چینل ګرو کولی شئ عاید ترلاسه کولی شئ ارنینګ کولی شئ هر څه اسانه دي خو که رښتیا وغواړئ نو نه غواړم ویډیو مې ډېر اوږده شي راځئ موبایل سکرین ته ورځو تاسو ته یې دې طریقې ښیمه دغسې ویډیو موږ څنګه په اے آی کې جوړولی شو ملګرو لومړی راځو چې په هر ځای کې کومه ویډیوز تاسو خوښه شي مثال فیسبوک ټیک ټاک یوټیوب هر ځای نه چې وي ویډیو به ډاونلوډ کړئ لکه اوس مثال زه زما د کوم ټیک ټاکر چې ده کوم فني ویډیو چې جوړوي شیرعلي مبارز به تاسو پیژنئ یا ولی الله یا هر څوک چې تاسو وغواړئ د هغه په شکل کې کارټون ویډیو جوړه کړئ لکه څنګه چې تاسو وکتله د هغه په اواز باندې نو لاړ به شئ د هغه یو ویډیو به تاسو ډاونلوډ کړئ که هغه فیسبوک نه وي که ټیک ټاک نه وي که یوټیوب نه وي هر ځای نه وي لکه دا ویډیو شوه دې نه به ور سکرین شاټ واخلئ ګورئ دې نه ما سکرین شاټ واخیستلو دلته شیر بټن باندې وکړئ دا ویډیو زه ډاونلوډ کوم صحیح ده د ډاونلوډ طریقه خو درته زده ده ملګرو لینک به یې کاپي کړئ ویډیو به ډاونلوډ کړئ کله چې د دې ویډیو سکرین شاټ هم واخیستلو لینک هم کاپي کړو دا ګورئ ما سره ډاونلوډ شوله صحیح ده دې نه وروسته به تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو به راشئ دغه سکرین شاټ چې کوم موږ واخیستلو دلته تاسو یو بله ویډیو هم ځان سره مثال ډاونلوډ کولی شئ لرې ملګرو زه یو دغه ویډیو هم سکرین شاټ اخلم او دا مثال ځان سره سکرین شاټ او ډاونلوډ کوم یعنې زه غواړم چې په دې دواړو باندې زه ویډیو جوړې کړم هماغسې لکه څنګه چې ما تاسو ته د ویډیو په سټارټ کې خو اول به سکرین شاټ واخلئ د همدې ویډیو چې هره ویډیو ستاسو خوښه شي صحیح ده بیا به یې هغه ډاونلوډ کړئ نو مثال ما د دواړو سکرین شاټونه هم واخیستل ډاونلوډ مې کړل لکه تاسو په ټیک ټاک کې مو ګورئ په ټیک ټاک کې ستاسو ویډیو خوښه شي په یوټیوب کې په فیسبوک کې هر ځای کې یې ګوره هره ویډیو چې په هر چا باندې تاسو جوړول غواړئ که هغه مثال
ډونالد ټرمپ وي که هغه ولی الله وي که هغه هر یو وي صحیح ده مشکل نشته خو طریقه یې درته ښیم ما تاسو ته مثال درکړلو نو په ټیک ټاک هر ځای نه تاسو کولی شئ ټیک ټاک کې بیا اول سکرین شاټ اخلئ دغه ویډیو بیا ویډیو ډاونلوډ کوئ وایس دپاره او را به شئ ګلرۍ ته په ګلرۍ ته راغلم د سکرین شاټ یې ما اخیستی دا به کراپ کوي ګوره دا به دې اندازې سره کټ کوي دغسې دا مې کراپ کړلو دا به سیف کړم چې سیف مې کړلو بل سکرین شاټ به زه ډیلیټ کړم دا مې کراپ کړلو دا زه اوس هماغسې جوړوم پکسار سټایل کې دغه د شیر علي چې کوم انځور ده اوس مثال صحیح ده دلته به راشئ چټ جي پي ټي ته انځور باندې به اوکې وکړئ بیا به فوټو انتخاب کړئ فوټو کې به هماغه شیر علي انځور راواخلئ دلته به لاندې یو پرومپټ کې ورته داسې لیکنه وکړئ مثال کنورټ یا چینج صحیح ده کنورټ دس امیج to Pixar یعنی convert this image into a Pixar style یا په پښتو کې ورته ولیکئ چې دغه انځور ماته په Pixar style کې بدل کړه صحیح ده دلته ګورئ پروسیسینګ امیج نو دلته چټ جی پی ټي زیاتره وخت ډیر وخت نیسي ځکه لوډ پې زیاتی نو که دلته زیات وخت نیولو تاسو به راشئ sora.com ته دا ټول لینکونه ما تاسو ته همدې ویډیو په ډسکرپشن کې به درکړي صحیح ده دې ویډیو په نوم باندې وکړئ لاندې ډسکرپشن کې ما ټلیګرام چینل لینک د دې ویډیو لاندې به ټول لینکونه یې صحیح ده دا هر یو چې کوم په دې ویډیو کې ما ورته ښودلی sora.com ته چې راغلئ دلته به یو ایمیل سره لوګین شئ بیا به د پنسل آیکن باندې وکړئ پلس فایل به اپلوډ کړئ دلته ګورئ مغه عکس مې ورته اپلوډ کړو دلته هم زه ورته لیکم چې مثال چینج دس امیج انټو ا پکسار سټایل صحیح ده په پکسار سټایل کې د امیج ماته چینج کړه که چیرته تاسو د ماشوم پکسار غواړئ مثال دلته بیا سمپل ورته ولیکئ چې چینج دس امیج ټو بیبي پکسار سټایل نو شیر علي نه به ماشوم جوړ کړي درته صحیح ده نو صرف پرومپټ ورکوئ دلته به ګورئ تاسو امیج ګورئ جنریټینګ شروع شولو دلته ما مثال اول کې تاسو امیج جوړوئ تاسو یو انځور هم ورته انتخابولی شئ خو ما انتخاب نه کړل سایز هم ورته انتخابولی شئ دلته ګورئ ماته څلور فوټوز به جوړوئ په چټ جی پی ټي کې هم زموږ فوټو ریډي شولو ګورئ نوټیفیکیشن راغی ګورئ امیج کریټډ شولو نو سمپل دلته وګورئ موږ ته پکسار سټایل کې دا فوټو جوړ کړلو دلته به لاندې ګورئ سیف دلته ډاونلوډ آپشن ده دې ځینې به دا سیف کوي یا په چټ جی پی ټي کې جوړولی شئ خو چټ جی پی ټي کې ما ورته زیات وخت نیسي په sora.com کې وخت زیات نه نیسي نو دلته تاسو په اسانۍ سره جوړولی شئ ډېر انځورونه هم جوړولی شئ یو هم ورته انتخابولی شئ دلته لاندې ګورئ دلته سیټینګ کې تاسو ته آپشن درکوي چې هر څو جوړول غواړئ خو ما نو انتخاب کړي ځکه ما ته څلور جوړ کړل صحیح تاسو یو ورته انتخاب کړئ یو به جوړئ سایز هم ورته انتخابولی شئ د ټیک ټاک صحیح ده 9 په 14 کې نو سمپل دلته وګورئ چې هر یو ستاسو خوښ شو دې ځینې هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ دلته مثال په دې انځور باندې اوکې وکړئ ګوته به زور سره پکې دلته ډاونلوډ آپشن تاسو ته راځي چې هر یو ډاونلوډ کول غواړي یا پس سر کې 3 ډاټ وګورئ په دې به اوکې وکړئ چې کله دا اوکې دلته ګورئ ډاونلوډ باندې به اوکې وکړئ نو یا دې ځینې ډاونلوډ کړئ یا چټ جی پی ټي نه ډاونلوډ کړئ خو اول به تاسو په پکسار سټایل کې انځور فوټو جوړ کړئ کله چې دا جوړ شول ملګرو دین وروسته به موږ څنګه چل کوو موږ به ځو ویب سایټ ته یا هم هغه اپلیکیشن هایډرا یا ډریم فیس زه تاسو ته هایډرا ښیم په هایډرا کې 20 سیکنډه ویډیو جوړیږي فری خو ډېره ښه راځي صحیح ده نو هایډرا ته راغلم دا لینک به ما تاسو ته درکړی دلته به ټرای ناو باندې اوکې وکړئ کله چې ټرای ناو باندې اوکې وکړم ملګرو دا ټول لینکونه ما تاسو ته ویډیو په ډسکرپشن کې درکړي صحیح دلته ساین ان وذ ګوګل به اوکې کوي دلته وګورئ ساین ان وذ ګوګل دا درې وړ به ټیک مارک او لاندې ګورئ کریټ ان اکاونټ باندې به اوکې وکړئ چې کله خپل ایمیل نه راغلی لوګین شوئ دلته به ورته ویډیو انتخاب کړئ ویډیو مو چې سلیکټ کړه دلته ګورئ ملګرو اول به تاسو دلته سایز انتخاب کړئ په کوم سایز کې ویډیو جوړول غواړئ په هر یو اکاونټ کې تاسو ته 300 کریډټ فری درکول کیږي یعنی په هر یو ایمیل کې 2 یا 3 ویډیو فری جوړول شي بیا بل ایمیل نه ورته راځي نو دلته کریکټر باندې وکړئ کوم اپلوډ فایل باندې وکړئ کوم دا ایکسپټ کوم هغه کریکټر هغه انځور ورته راخلم اپلوډ ګورئ چې کوم ما جوړ کړلو په پکسار سټایل کې بل ګورئ آډیو سکرپټ دلته آډیو سکرپټ اپلوډ آډیو باندې اوکې وکړئ نو دې لپاره دلته ګورئ فوټوز هغه مې انتخاب کړل ګیلري دلته موږ ته آډیو پکار ده دلته ویډیو نه آډیو نه جوړیږي نو MP3 ویډیو ټو MP3 پلی سټور یو اپلیکیشن د دې لینک به مې درکړی دا ډاونلوډ کړئ دلته به د شیر علي دغه ویډیو زره واخلم دې نه به زه آډیو جوړه کړم دلته آډیو سایز ګورئ MP3 انتخاب ومد او مثال د 255 کې بیا سو کنورټ باندې اوکې کوم دلته زمونږ ویډیو نه آډیو جوړه شوه دلته نوم ورکوم شیر علي چې زه په فایل کې اسانه پیدا کړم سرچ باندې صحیح ده نو دلته وګورئ د شیر علي هغه ویډیو نه موږ آډیو باسل اوس راځو اپلوډ آډیو باندې اوکې کوو دلته زه فایل ته په سرچ کې زه ورته لیکم شیر علي نو صرف دې ته ما نوم ورکړی وګورئ شیر علي MP3 نو ماغه ساوند یې راواخیستلو باید دغه وایس د 20 سیکنډ نه زیات نه وي دلته وګورئ ملګرو ګورئ 20 سیکنډه دا باید 20 سیکنډه نه زیات جوړ نشي یا باید 20 نه کم یعنی شلم صحیح نه راځي نو په هایډرا کې فری 20 سیکنډه ویډیو جوړولی شئ زیات نه شئ جوړولی صحیح ده د زیاتې لپاره بیا پریمیوم په کار د سبسکرپشن باخلئ نو دا وګورئ ملګرو دا وایس ما ورته سلیکټ کړو دلته کله چې وایس برابر کړو کټ هم کړلو تر 20 سیکنډه پورې هغې وروسته دلته ګورئ لاندې ریموو بیکګراوند دا ورته آن کړئ بیکګراوند نایس او دلته ایډ ټو ویډیو باندې به اوکې وکړئ کله چې ایډ ټو ویډیو باندې اوکې وکړل دلته تاسو پراپ ورکوئ یا نه ورکوئ آپشنل د پراپ ته ضرورت نشته آپشن ګورئ دغه ایراو په دې به اوکې وکړئ کله چې په دې باندې اوکې وکړه ملګرو دلته ستاسو ویډیو تقریبا ډېر وخت نیسي دا به کنټینیو باندې اوکې وکړئ صحیح ده کله چې کنټینیو وکړئ کړه ګورئ پریپیرینګ ویډیو صحیح ده
ویډیو څنګه کیږي جوړیږي دلته ګوري لوډینګ کیږي دلته ډیر وخت نیسي ویډیو ما فاست کړی د تیزه کړی مې ده صحیح ده دلته به انتظار کوي ورته دلته ګوري ما ویډیو پلی کړه چې د زیبا په نوم باندې نومیږي نو دا د ملګرو په مغه شیرالي په مونږ عکس جوړ کړلو پکسار او بیا مغه څنګه کړو آډیو په ولګول د هغه خپل आवाज دلته ډاونلوډ کړل په دې طریقې سره به تاسو بیا ډاونلوډ کړئ صحیح ده تر ډاټونه باندې به وکیو کې دلته ډاټ او بیا ډاونلوډ باندې وکیو چې د زیبا په نوم باندې نومیږي دا د ملګرو تاسو وکتل دغه طریقې سره تاسو په هایډرا کې د هر چا په ویډیو باندې دغه ویډیو جوړول شي مثال دغه را ډاونلوډ کی طریقې مې ته وښودله هغه وایس بیا که چیرته غواړئ په ډریم فیس کې تاسو یو انځور باندې جوړول شي هغه طریقه خو ما مخکې هم درته ښودلې وه خو بیا هم تاسو کتلی شئ په ډریم فیس کې تاسو به ډایرکټ انځور راواخلئ دلته به سکرپټ باندې اوکې وکئ امپورټ فایل به یې کوئ او دلته تاسو ډایرکټ البم نه بعد د شیرالي همغه ویډیو انتخاب کړئ ډایرکټ په ډریم فیس کې په ویډیو نه بلکې ډایرکټ په فوټو باندې تاسو ته وایس لګئ یعنې انځور باندې دلته وګورئ شیرالي مثال هغه انځور مې راواخیستلو او د هغه وایس مې ورسره انتخاب کړلو او دلته زیاتره فری ویډیو چې جوړیږي 10 سیکنډه جوړیږي صحیح ده کنفرم باندې اوکې وکم په ډریم فیس کې 10 سیکنډه پورې ویډیو فری جوړیږي دلته ګورئ انیمیټ باندې اوکې کوم ډایرکټ دلته وایي چې مثال د فیس هغه انتخاب کړئ او ډایرکټ به انیمیټ ایمیج باندې اوکې وکړئ نو دا ګورئ دا ما فاست کړی دلته به انتظار کوئ ملګرو هایډرا کې هم ډېر وخت نیسي تر 10 دقیقو پورې وخت هم نیسي صحیح ده او ډریم فیس کې چې پنیشمنټونه کې کزه پیښور دا ګورئ دلته په ډریم فیس کې موږ ډایرکټ فوټو ټو ویډیو جوړ کړه انیمیټ کړه ګورئ سیف ایچ ډي باندې به وکې وکړئ د دې ډریم فیس موډ فایل هم ما تاسو ته په خپل ټلیګرام چینل کې درکړی ده ملګرو دا ویډیو کې چې څومره اپلیکیشن څومره ویب سایټ ما درته وښودل دا ټول لینکونه هم دې ویډیو په ډسکرپشن کې ما لینک درکړی د ټلیګرام هلته چې لاړ شئ ټول لینکونه به وي صحیح ده چې د زیبا په نوم باندې نو دغه طریقې سره تاسو کولی شئ په ډریم فیس یا هایډرا کې دغسې ویډیو جوړه کوئ که هغه په هر چا باندې وي نظام تقریب دوه دور د سړی دراوره پنیشمنټ وکړه چې پنیشمنټونه کې بله خبره ما درته وکړه چې تاسو کیدای شي تاسو داسې وایس یوز کوئ چې هغې کې تاسو ته کاپي رایټ درکړي نو هغه به تاسو په ویډیو ایډیټ کې وایس چینج کوي بیا صحیح ده که تاسو دا وایس نه غواړئ مثال نو ویډیو ایډیټینګ په وخت کې دغه ویډیو تاسو ایډیټ کوئ وایس چینجر کې مثال هلته په کیپ کټ کې وایس چینج کیږي او وایس ورته بدل کوي صحیح ده چې انشاءالله بیا مشکل درته نه راځي او ما درته ویلي چې تاسو د بیبي هغه هم جوړولی شئ یعنې د ماشوم په شکل کې تاسو پکسار هم جوړولی شئ نو سمپل هم دلته وګورئ د مثال در کومه د انځور مې راواخیستو چینج دس امیج ټو بیبي ریئلسټک پکسار سټایل صحیح ده په sora.com یا هم په چیټ جی پی ټي کې به ورته ولیکئ چې بیبي ریئلسټک پکسار سټایل کې ماته دا انځور جوړ کړه نو بیبي ریئلسټک سټایل کې دا لکه څنګه چې ویډیو په سر کې تاسو ویډیوګانې وکتلې چې د ماشوم په شکل کې و صحیح ده نو هغسې دلته وګورئ دا بیبي ریئلسټک سټایل شو پکسار کې نو دغسې تاسو کولی شئ چې د هر چا انځور په بیبي سټایل کې هم جوړ کړئ یعنې د ماشوم په شکل کې هم تاسو جوړ کړئ او هغې باندې ویډیو جوړې کړئ نو دغه مکمل پروسس طریقه وه درته ومې ښودله په دې هیله چې تاسو ټول پرې پوه شوي اوسئ نور ایډیټینګ تاسو په کیپ کټ یا هم په کوم ایډیټر کې ورکړئ چې وایس ورته بدلوئ په هغې کې ورته چینج کولی شئ نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوي ضرور ملګرو سره شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ښې شیبې خدای پامان